سلام عليك يا رسول، سلام عليك. سلامونا نیک هله احترامات او امید ساتم ټول بخیر او جوړ وي. راته سنگ پاچا دی زمنګ ورته پاچا او عزیز کاکا جی، الله دې ډیر عمر تاسو لم درکی. او داجی را سره دی ولی دی نو روان یو پاچا غونډو مرزا ګرځم را ګرځم کل یو ځای ستور کلی کلی بل ځای کلی. او نن دومره په خسته ماحول کې روان یم کنه چې تر سنگ به هغه خسته مشران چې زه د ډیر سیس د کوم او بیا روان یو د قاریسه مخې له جومرین نه روان دي. زمون کتون کو ته بس ویل غواړي سه احساسات هم دي منګه دا او چې الله پاک دې ستاسو په عمر کې برکت واچي، ځکه چې تاسو د نیکانو خلکو دونه احترام کوي کنه او دونه تکلیف به دا غي سوالي سه هم کې نه ولې او خبردار چې هغه تکلیف او دا ګرمي برداشت کول او د نیکانو خلکو احترام کول دا ډیر یو لوی سعادت دی. الله پاک دې نستا عمر کې برکت واچي او مخکې دې مزوب مزید الله پاک نورم توفیق درکړي او بزواره کې دې الله برکت کې دا څارمانونه یې هغه دې جایز الله پوره کړي. او ښه خبره ده چې داسې خلکو سره کې ناستل دا غو احترام او قدر کول ان شاء الله د دنیا هم د کامیابۍ زیره د اخرت. یو جیان مننه، یو جیان مننه. نو پاچا خو خسته خبرونه پس رواني او اوسه ډیوټیز دغه بازار سره هم شامل او پاچا دازي او زمواري غنم او دا منګه سم ګرځورا ګرځو کله یو زیته کله بزیتا خو دا دسه ماحول چې پکې سړی انجای کینو غړیر خون کوي او سدواګانی به ور سره هم والی سو زده کړه پکې سمو کې بیا قاری سه په داسې سړی دی چې زمونږه امام دی. نو دته خو به مون باندې ډیر احسانات دي هغه زمونږه ټوله زمواري هغه ستې د اخرت نو فکر د چې بیا دا لګ ډیر خدمت خو له وشي رواني بیا زمونږ ټول نورم ګاډي را روان دي ټول نو څه شي چې و هغه بس تاسو سره ټول مخامخ الله ور دا سړی د پکار کې ګره کو ګران دا کلی نو بیا یې خاله مرا بعد العسر يسرا ربنا اعلاك قادرا يا امام الانبياء انت في الوجدان حي انت للعينين ضي انت عند الحاضرين انت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي السلام عليك يا رسول سلام عليك يا حساب سالات واقعا تو قاضي مخلت لوي او كان قاضي مخلت لوي خواني وكو يار خو منغا د مخستان نو خبر شوي زما خو ګرورا کو مونږ چرته ما خوستن نه خبر شي ویل د دنیا گاډو ماډو سیستم برابر او قاری سي دپاره خو مونږ لیټ خبر شو ساري راته ویل ناجرا غل قاری سي مخه راتلې د جمعه قاری سي دا سوي او کنه غد عمرې نه راتلو ډیر خونه کړي یار د دنیا خلک په روستا را پیدا شو زمونږ د کلیوال ملیوال دا ټول دا قاری سي یاره د دې نا وګي نه لک معمولی را دي خور سي دا غ پوري خو شاو د لوی سم نو ابو کا شو مقصد میں ہمدا ہو چی سنگ پمنگ باندھے کور دغڑو دخپل خپلوانو حق جوڑی کی چکل ہم اغد عمر ناراضی او مونگی مخلزو نو ہمدا کا شانت کے دملا زمنگ جماعت دملا ہم حق جوڑی کی چمنگے مخل لاڈو زکا چې دا هم زمونږ د یو کور غړې وي او دا شانت کې نور هم د مولانا علاوه چې څوک زه خپل او ډیرو د پیغام ورکوم چې کوم څوک هم زمونږ ملازمین وي زمونږ داسې ارد گرد ماحول کې داسې خلک وي چې هغوی ته دا محسوس نشي چې زمونږ څوک نشته او زمونږ څوک مخې لرانه ده. نو هر چا نه چې څومره همدا وسه کېده دغه شانت کې پروټوکول ورکول پکار دي او هر چا له ایون چې هغوی ته چېرته هم دا احساس نه کوي چې زمونږ څوک نشته. فلوی اللهم سپارم.